ter tar jawatam kra salimer ta jurkal ver la vi cha sik ye ni olai dai de kirte stan ye ni olai dai che kim masar dai la ka che masar yaver sarani olai dai char khulushi da khal ko dil avi aga per urangi ve na che ada ki sar uri che pakim tar ji amaliku pan abadu mishtu sije ate stan vi ka chere jaezawa ka darwigwi خو دوله ولوس ونسي و نوي وخت او څلوشتای جوړ کی و نوي وخت او اتفاقه جوړ کی کبي ارشتیاوی د وکړتا بل څه بیا د بی ورساول یوی بیا وتا بل مرکاو کی داس مرکاو ورتا و کی چې کاټی پک نشتا پړیستا اسو خابه او داس خال چې داس جرم و وک پړایو وروچو د گووې غنیرو پاتشل ویش خدا دې موږ نوی نسل ته هدایت وکړي نوی نسلی نه خلک او مدرسې او اسلامي تاویر کې کوپر ته درنه ووړي په دغه د پیرغاون په سبق چې دا ووي ای دا لار ته نصیحي وي نقمد هو نسولی علی رسول الکریم غون درود شریف په شوق سره ویا چې الله پاک مو امداد پاری نو پس بینم شه و نوی ویډیو جوړا شوی دو د دخ منسه محسن سړای دی زاهد یې بیلیټی ټایم داخل دی وګا ویډیو رغلی دو امیر دې کوم مشرون رغلی نه دی په کوم شو مخبل ما ملاوه وچه چې وزیر یې په څنم نه وکو په غنم نه چل وشتای ورکاو په غنم نه مشر چا کی ما کمیټي مخه جوړا شوی دو هغه کمیټي کې یی ها او ټول ور سرای اوال دې ویډیو کې ساوه کې ای بنداوله دویمه حکومت ته سړی و بو سستای مشرون و جرګاتا و دغنیوینی خالتا دریمه و دا کی ساته یونو مرکا چې ز چاپ بی عزت کړه یا یخ سړی نه چې وچا په اسرا ورس پښتنا و کی چې په ویله د ز بی عزت کړه په تو سه سل کی سه شوی دی مرام ملک شزاده خان او ایس واکه پر هم سب اکټه وې اور اوس قبیله اور گاؤں والے بھی بلائے تو اس کے متعلق ہم اس نتیجے پر پہنچ گئے کہ یہ ویسے پروپیگنڈا ہے اصل حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہے اور اس کے بارے میں ہم نے اتفاق بھی کر لیا کہ اگر آئندہ کے لیے ایسے واقعات ہوئے تو پھر بھی ہم اسی طرح اکٹھے ہوں گے اور آگے جو اس پر عمل درآمد کریں گے باقی جو ہے نا جو وقت کے ساتھ مسئلے مسائل آئیں گے تو اس کے لیے ہم اس طرح اکٹھے ہوں گے اور فیصلہ کریں گے